آشنا سه مهربانی اوکراین تر اوسه څوک شیکاګو ته رسیدلی دي او څه شوي دي؟ زم سلام وړاندې کوم خاورین صاحب. اول خو د ناټو د غړي هیوادونو څه مشران چې دي په شمول د عمومي منشي راسموسن چې هغه د غونډې پیل کوي د البته څو شېبې وروسته په خپله د ټول میلمانه راټول شوي اصلي قصر کې د مکورمک او د افغانستان نه چې ولسمشر کرزی راغلی چې ورسره د دفاع او د بهرنیو چارو وزیرانې ملګري دي، تر څنګ دوه مهم چارواکي چې یو د ملي امنیت سلاحکار دی ډاکټر رنګین سپانتا او ورسره د انتقال د پروسې رئیس ډاکټر اشرف غنی احمدزی ملګرتوب کوي. دوی پنځه کسیز هیات راغلی دی او دوی هم نن خپل ځانګړي ملاقاتونه لري. نو جمهور رئیس باراک اوباما او د ناټو عمومي منشي د هرکلی وایي د میلمنو او غونډه په خپلو مهمو چې د ناټو په خپله اجنډا باندې دی راګرځي. داسې کوم خبر چې څوک راتګ یې اټکل شوی و نه دی راغلی او یا څوک په دې کې بل څوک چې اټکل یې نه کېدو هغه پکې ګډون کوي، په دې ګډونوالو باندې یو څه نور خبرې وکړي چې د پاکستان شمولیت څنګه شو بالاخره؟ خاورین صاحب، مباحثه‌ای موضوع د تیرو څلورویشت ساعتونو نه همدا وه چې آیا د پاکستان چې د تروریزم په وړاندې په جګړه کې د ناټو په دې لوی ماموریت کې چې افغانستان کې روان دی پاکستان یو ډېر کلیدي رول لري، آیا د هغې ولسمشر راځي که نه، هیات به یې راشي که نه. پرون ناوخته دا راورسېده، آصف علي زرداري د دغې خپل هیات مشري کوي، هغه راغلی ده. مګر هم په مجموع کې د ناټو په اړه باندې ټولو غړو هم دا ویلي دي چې هغومره چې تود هرکلی ورته په زړه کې و هغه ونه شو، ځکه چې دوی د هیڅ لاسته راوړنې سره رانغله، خصوصا هغه اکمالاتي لارې چې باید د ناټو دپاره خوشې کړی وی. نو د ده راتګ بلې آشنا صاحب، د غونډې د نن ورځې او د سبا د اجنډا په اړه لنډ معلومات راکړئ او په جریان کې بیي. نن د غونډې اصلا دوه ورځنۍ غونډې کې مهم ټکي، دوه مهم ټکي دي. یو دا چې په نړیواله سطحه باندې ناټو غواړي د اقتصادي بحران په خوا کې خپل ماموریت باندې خبرې وکړي. دویم په افغانستان کې د ځواکونو د ایستلو نه وروسته چې 2014 کال یې ټاکلې ده او سبا به پې دا دوسیه تړي خپل او موافقه به پې کوي، تر هغه وروسته د افغانستان سره مالي او اکمالاتي کومکونو دپاره ژمنې باید دوی سند په مخ باندې پرېږدي او د افغانستان دولت ته چې دوی په خپله کومک ورسه کړی منتخب حکومت دی، دوی ته باید دا ژمنه قاطع ورکړي. دا دوه مهم ټکي دي. مګر نن چې کومه مسله ده یوازې په جهانی مسایلو ده او سبا به د افغانستان په مسلو خبرې وکړي. ډېره مننه آشنا صاحب، تاسې غونډه تعقیبوئ، په جریان کې به یو. د خپرونې په لړ کې بیا هم له تاسې نه پوښتنه کوو. کور مودان زه خدمت کوم.